بسم الله الرحمن الرحيم واجب الاحترام استاذي محترم پروفیسر ڈاکٹر عباسی مصر رئیس صاحب قابل قدر انیب قیس صاحب ڈیر زیاد قابل قدر اقبال شاکیر صاحب نواز صاحب اسٹیج ناس تو ڈیر درنو متبر نامو اور بنیر میناناکو خلق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مدونہ پا عذاب یم توے واو مدونہ پا عذاب یم توے واو عذابیم غارق یم خراب یم توے واو عذابیم کور دا پختون لنگ شا توے ڈیر خو زویم کور دا پختون لنگ شا توے ڈیر خو زویم سوے یم کباب یم توے واو زویم ورکشو مورکی گم توے حد دے زویم ورکشو مورکی گم توے حد دے زویم وطے دا نساب یم توے واو زویم زلی ونے کی گم توے آہا زویم زلی ونے کی گم توے آہا زویم دکتا دا قصاب یم توے واو منر کم دا نواز سے کلی مسکولی پر اگام پر آوستم دیر وقت بنا دم دوستاد پر اجازہ بانی بتازہ کلام ہم صرف یو غزر ہم سر ادائی ہم مخی دو شیرون چھے خجی گناہ دی اوکرا خریو خجی گناہ دی اوکرا خدی اوکرو نجی نبیا دی اوکرا خریو وگیوی غلا دی اوکرا خریو اکلو زارشم لما دی اوکرا خریو غزل لے جی چھے زما شیر زما پیغام دے او خام زما شیر زما پیغام دے او خام دے آو جی مینہ دا الہام دے او خام منہ زما شیر زما پیغام دے او خام دے آو جی مینہ دا الہام دے او خام دے او دا سر دے دا تا ندا دا پختون دے دا سر دے دا تا ندا دا پختون دے آو جی بالکل قتل عام دے او خام دے منہ دا سر دے منہ دا سر دے دا تا ندا دا پختون دے آو جی بالکل قتل عام دے او خام دے او مرا کفر دے الہاد دے او فتوہ دا مرا کفر دے الہاد دے او فتوہ دا دلتا مرگ پا دے الزام دے او خام دے مرا کفر دے الہاد دے او فتوہ دا دلتا مرگ پا دے الزام دے او خام دے او خوال راشی راتوائی تخبری خوال راشی راتوائی تخبری وست حسنم بدنام دے او خام دے مرا خوال راشی راتوائی تخبری وست حسنم بدنام دے او خام دے او قصب دا زمزمو گھٹ حلال دے خو نایاب دے دا زمزمو گھٹ حلال دے خو نایاب دے دا شراب گھٹ حرام دے او خام دے مرینا دا زمزمو گھٹ حلال دے خو نایاب دے دا شراب گھٹ حرام دے او خام دے او شیخ دے استاد محترم تا ڈالی چھ ما بہر لوری وشلے دے دانشا ما بہر لوری وشلے دے دانشا بیر تما تا احترام دے او خام دے یو سو شروع نیم چھے اللہ نما با ماب کی چھے توبے لشر تا درشم اللہ نما با ماب کی چھے توبے لشر تا درشم واللہ زلخ میں کی گی چھے کابے لشر تا درشم اللہ نما با ماب کی چھے توبے لشر تا درشم واللہ زلخ میں کی گی چھے کابے لشر تا درشم دوار گناہون و کفارے لشر تا درشم بس دمرا رحم وکا چھے سجوے لشر تا درشم مینہ اللہ نو ما با ماب کی چھے توبے لچر تا درشم واللہ زلخو میں کی گی چھے کابے لچر تا درشم دوار گناہون و کفاری لچر تا درشم بس دمرا رحم وکا چھے سجدے لچر تا درشم یارانو دا غزول پوزے دا کٹنا لری نکئی یارانو دا غزول پوزے دا کٹنا لری نکئی امکان لری چھے نن سبا دمی لچر تا درشم اے غازل تفسیرون بلہار ایر دزان سراورا اے دازل تفسیرون بلہار ایر دزان سراولا اے دازل کی دیشی ترجمے لچرت درشن مونہ بغیر لطان سو جندن سنگ پا ما تیر شو بغیر لطان سو جندن سنگ پا ما تیر شو دا حال بدر توائم خوچی شپی لچرت درشن مونہ بغیر لطان سو جندن سنگ پا ما تیر شو دا حال بدر توائم خوچی شپی لچرت درشن بغیر لطان سو جندن سنگ پا ما تیر شو دا حال بدر توائم کو چشپی لچر تا درشم تا ہم لکا توفان یو شیبی لچر تا راشی تا ہم لکا توفان یو شیبی لچر تا راشی اوزا ہم لکا باران یو شیبی لچر تا راشی
مختصر نظم ویم چې دا گیم ښه کلکولیټډ دی. دا گیم ښه کلکولیټډ دی، ښکارا جاره خبره ده. مونږ ټول ورباندې پوه یو، څوک حل وایو څوک نه وایو. دا گیم ښه کلکولیټډ دی، ښکارا جاره خبره ده. مونږ ټول ورباندې پوه یو، څوک حل وایو څوک نه وایو. یوې ورله راولي، بلې ور په نخه کې، درېم پې ټوپک راکاږي د ژوند سپرغۍ یې یخه کې. مننه. یوې ورله راولي، بلې ور په نخه کې، درېم پې ټوپک راکاږي د ژوند سپرغۍ یې یخه کې. یوې جنازه وکي، بل جنازه خخه کې. څوک رسمي دعا وکي، څوک رسمي ژړا وکي. پاتې وارثان یې ټول ښه شور وکي، غوغا وکي. داسې هېڅوک نه وي چې یو څه دعوه په چا وکي. بس ورځې وي جو تېرې شي او کیسې د سړي ډېره مننه. نشته مې په لاسو کې بنګړي در سره ځم. اے نشته می پلاسو کی بنگلی در سر ازم. اے مات می دی پخپو کی شی ازغی در سر ازم. قسم می دی پخ خدے وی خدے راستی در سر ازم. پیت سوچ پر باندی نکوم بیخی در سر ازم. بطوم یو ولو کی اغنتکار وکا قربان. دقام دا بیداره نارا پجار وکا قربان. دقا نظم دا قیم چی دماغ سے حکم دے چی دقا حقا دوالو جوڑا وکلا حقا دوالا سر یو شو. حقا دواله جوړه وکړه، هغه دواله سره یو شو. زه چې دواله جوړه وکړو، زه چې دواله سره یو شو. هغه ته چې پی مین وي لکه زړه چې پی مین وي، هغه زه چې پی مین وم لکه زړه چې پی مین وم. هغه تا باندې چې ګران وو، هغه ما باندې چې ګران وو. هغه تا ته چې جانان وو، هغه ما ته چې جانان وو. هغه تا چې ویل پیر دی، هغه ما چې ویل پیر دی. هغه ته چې مرید وي، هغه زه چې مرید وم. دا لا پرېږده په ځنګل کې، ځانو ځانو جوړه وکړه، ځانه ځانه سره یو شو. زه چې دواله جوړه وکړو، زه چې دواله سره یو شو. یاد دی په ما ګرانه، ستا نظر شمه جانانه. هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه. تاته یاد دی په ما ګرانه، ستا نظر شمه جانانه. هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه. تاویل هغه سړی ښه دی، ماویل دغه سړی ښه دی. تاویل هغه سړی حق دی، ماویل دغه سړی حق دی. تاویل هغه سړی نر دی، ماویل دغه سړی نر دی. تاویل هغه سړی پیږي، ماویل دغه سړی پیږي. تاویل ته په څه پوهېږې، ماویل ته په څه پوهېږې. تاویل ته ډېر بې وقفې، ماویل ته ډېر بې وقفې. تا پې ما ته کنځل وکړل، ما پې تا ته کنځل وکړل. تا پې ما ته کنځل وکړل، ما پې تا ته کنځل وکړل. بس په دې خبره وران شو، ما او تا مشتو ګرېوان شو. تا زه په کاڼي ویشتم، ما ته په کاڼي ویشتې. ته په خپله مخه لاړې، زه په خپله مخه لاړم. تا ته یاد دي په ما ګرانه، ستا نظر شمه جانانه. هغه کاڼو جوړه وکړه، هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو، زه چې دواړه سره یو شو. ګوره ګوره، ټول او جوړ روان دی، روره جوړ او ټول روان دی. ګوره ټول او جوړ روان دی، روره جوړ او ټول روان دی. یو د یو سره یو کیږي، بل د بل سره یو کیږي. یو د یو نه قربانیږي، بل د بل نه قربانیږي. ګوره بیا مفادات یو شو په دنیا، مفادات یو شو. هغه ټول یو ځای ته غونډ شو چې د چا مفادات یو شو. سیاسي جوړه روا ده، مذهبي جوړه روا ده، قانوني جوړه روا ده، مسلکي جوړه روا ده. بس دې جوخته غاړه راکه، سمدستي جوړه روا ده. دواړه جوړه وکړه، هغه دواړه سره دواړه جوړه. کلمه ویم مسلمان یم، کلمه ویم مسلمان یم. منونکه د قران یم، د لوی الله بنده یم. منونکه د هغه یم، د خاورې نه پیدا یم. بچی زه د هوا یم، زه څومره قیمتي یم. خو بیا هم دوزخی یم. کلمه ویم مسلمان یم. منونکه د قران یم، د لوی الله بنده یم. منونکه د هغه یم، د خاورې نه پیدا یم. بچی زه د هوا یم، زه څومره قیمتي یم. خو بیا هم دوزخی یم. باران د میکائیل منم، ز شان د جبرائیل منم، ز روب د ازرائیل منم، شپیلی د اسرافیل منم، حابیل منم، قابیل منم، لخکر د ابابیل منم، د رحم دی سوالی یما. خو بیا هم دوزخی یما. ادم منم، حوا منم، عیسی منم، موسی منم، منم ذبیح الله منم، منم خلیل الله منم، هارون منم، قارون منم، د هر دور قانون منم. هارون منم، قارون منم، د هر دور قانون منم. په دین محمدی یما. خو بیا هم دوزخی یما. ز دین منم، قرآن منم، ز دین منم، قرآن منم، ز ستا والا یاران منم. ز دین منم، قرآن منم، ز ستا والا یاران منم. علی منم، عمر منم، صدیق منم، عثمان منم، د زړه نه اهل بیت منم. مین په دوی بیخی یما. خو بیا هم دوزخی یما. ز مونځ کوم، زکات منم، ز مونځ کوم، زکات منم، قرآن منم، مشکات منم، زبور منم، تورات منم، حکمونه د جهاد منم. ابو داود ابن ماجه منم، زهر صحیفه منم. ابو داود ابن ماجه منم، زهر صحیفه منم. منم صحیفه منم، زوال مجزی منم. منم صحیفه منم، زوال مجزی منم. ماران منم، چینی منم، ولیان و سلسله منم. دا قرن خالی یما.
بیا هم دوزخی ما د مصر د کوچی کیسه د خولی زلیخی کیسه یوسف لیده د شپی کیسه په خوب کې د هغی کیسه د مصر د کوچی کیسه د خولی زلیخی کیسه یوسف لیده د شپی کیسه په خوب کې د هغی کیسه په سور ور کې د ټال کیسه منم د بلال کیسه په سور ور کې د ټال کیسه منم د بلال کیسه مین په حبشی ما خو بیا هم دوزخی ما هورشتا غلمان د وی پوریشتا غلمان دوی جنت کی شات روان دوی خوگی پستی و با باوی شراب باوی شوده باوی بخیال کی جنتی اما خوبیا هم دوزخی اما دوزخ باوی ماران دوی سور ور للمانان دوی تیری باوی تور تم باوی خولی باوی زوخم باوی پتم دخلاسی اما خوبیا هم دوزخی اما خیره بنده هم چه دانیشا گنا نکوم دانیشا گنا نکوم از غم در دنیا نکوم ستم زپچا نکوم غنم و لغلا نکوم در ذکر ریا نکوم در فکر سودا نکوم در مکر جلا نکوم در قبر خندا نکوم از غم زده چا نکوم بس دم پا مولا نکوم دانیشا دانیشا گنا نکوم از غم در دنیا نکوم ستم زپچا نکوم غنم و لغلا نکوم در ذکر ریا نکوم در فکر سودا نکوم د مکر جلا نکوم د قبر خندا نکوم ایس غم زده چا نکوم بس دم پا مولا نکوم یاران وائی ولی اما تو بیا هم دوزخی اما خرید ری شرم چه پا غمو کی یو غمه او ایس تا ورک شو پا غمو کی یو غمه او ایس تا ورک شو پا دی خار کی یو سره او ایس تا ورک شو هاو جی هاگل تا دا خارو لانده پروت تی هاو جی حاغل تا دخار و لاند پروت دستاس و سترگو که از غیو ایستا و رب شو پردی خار که دفتر جنون سر هاو جی حاغل تا دخار و لاند پروت دستاس و سترگو که از غیو ایستا و رب شو پردی خار که دخپل زان پا تماشو پردی خار که دخپل زان پا تماشو کلیوال و غرسنه و ایستا و رب شو تا بیتول بیترکی و بلگیا و همه بے تول بے ترتیب بلا گیا ہو یو شاعر ہو دیرو جے ہو اس طور پر اس تشکہ ساتھی خدا نہیں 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 اس تشکہ ساتھی خدا